سلامونه ټولو ته پروگرام ته شرع غلاست زملالی بشیریم وړانګ لونی د بلوچستان د کوټي ښار اوسیدونکې ده او د پښتون ژغورني غورځنګ یوه فعاله غړې ده. د دې مسلک د طب ډاکټرې دی، خو له سیاست او ادب سره هم علاقه لري. د وړانګې ورور ارمان لوڼی هم د دې ترڅنګ د پښتون ژغورني غورځنګ ملاتړ کوي. نن له وړانګې سره د دې د ژوند، شاعرۍ او سیاسي فعالیتونو په اړه خبرې کوو. ډېره زیاته مننه وړانګه جانې چې تاسو له موږ سره خبرې کوئ. لومړی خو دا راته ووایاست چې تاسو د طب محصله یاست او بیا مو له سیاست سره څنګه علاقه پیدا سوه؟ ایجوکیشن خو زموږ جلا حصه ده او سیاست بیا خاص کر موږ په پښتني ټولنه کې دا زما په اند ډېر ضروري دی. ما اصل مینه سې کوم هغه ما له ادب سره و مار وخت غوښته شي او فرهنګ چې دی زموږ په سیمه کې، ما ولکه زه دا خپل کوم دا لږ وپېژنم، نو ادب سره لم او سیاست هم رالم او مقام ما له خپل کام سره مینه، نو چا سې کام سره مینه نو کام ګټل سي د کام مسلې سې کوم یې غلا په سیاست باندې زما په اند حل کړ. ته د پښتون ژغورني غورځنګ غړې څنګه سوې؟ اول لومړی ځل تاسو د دوی په اړه څنګه واورېدل؟ پښتون تحفظ مومنټ سې کله دوی رااله دلته په اسلام آباد کې د دوی درنه ناسته ولا د نور میډیا خو موږ نه روي دلته کله خبرو کې به بل یو شایو، نو پر سوشل میډیا باندې داسې چلی د چې لکه نقیب شهید سي کوم مړکو نو ټول مسعود خان کام سي کوم دې را وتلې دي په اسلام آباد کې په درنه باندې ناسته، نو دلته نقیب دا مسعود ژغورني غورځنګ سي وي هغه چې کله غلی په پښتون تحفظ مومنټ باندې بدل، نو په هر د سویلي پښتونخوا په نور پښتون علاقو کې هم وسو، خاص توګه لکه سویلي پښتونخوا کې په هر ضلع کې دا احتجاج وسو د زیم لا تړي وکړو په ډلو ډلو خلک ورل په اول وار پرېس کلب ته زولاړ ما حل تخپل وینا وکړه په دې کې خپل ایسام واچو، نو هغه ټیم له موږ سره 2000 کمیونټی سره شجی ولې یو بل شزه ود ویز ما خپل کښنه خوندې یو یو وازو، نو هله تو لاړو بیا سی جلسه سی کوسول، نو لکه ما دا یو ضرورت غاڼی چې او زدا فکر کوم سی کام سی کم دغه خالی نر نس جوړوي، نو بزره لما ول زب زم زب په کام کې خپل برخه چوم. همدغه خبره چې تاسو ما ته کوي دا خبره تاسو هلته په د پرلت پر مهالم کړي و چې شذ باید سړی تر څنګ راووزي او احتجاجونه او اعتراضونه وکړي، نو دغه ته په عکس العمل کې دا د پرلت د کسانو او د نورو عادي خلکو څخه عکس العمل و. دا خبر زه هر وخت کوم دا هم چې زه ګرڅ دی پښتون تحفظ مومنټ سره غلی، نو دا خبره ما هر وخت کوسی کام چې دی غبر شز نور به خامه خاصنګ پسنګ وژه پروژه دی بیا دوی کار کولی سي، نو هلته سي کوم ما دا خبره وکړه د خلکو له مخه نو ډیر پوزېټیو ریسپانس لای خواره لای خلکو هم دا ار پښتون وس دا منلی د سی واقعي هم خالی کام سي کوم دی غوژنو سو ګټلې شز بایت سي راسي، نو بیا حال تک می شزی وی او اوس سی ز فکر کوم او سی ما سکه مخل واړی کینی ولې دی لکه دوی وی چې مش خوندې مندي باید زیات راو باسو او په دې کام په کامي خبرې کو په خاورې خبرې کو، نو لاغه بعد ډیر غټ بدلون زما په نظر چې دی غره روان دی او ډیر قبایلی خلګو ماته د غره کړی دي چې مش خوندې بم لتا سره، نو تاسو ولې دل چې تاسو خبرو نتیجه هم ورکړه خلک غواړي چې خپل خوندې او مندي او میرمن راو باسي او هغه هم د اعتراض برخه سي یا خپل اواز پورته کې او سیاسي شعور ولري. تاسو د کور د نن څنګه عکس العمل دی؟ تاسو د مور د ورونو د پلار د خويندو د ټولو د هغوی په اړه کراته وایست؟ اخا مخا پښتني کور دی، پښتني کلتور دی، یو خلک دی بیا خو خاص کوم کورنۍ ک سی خپل هغه د زموش پښتني کورنۍ خپل مور او پلار وونه هغه دومره نه لکه بس دخل ګل وږي بس دا کار مکوو پلانکای بس یای دا کار مکوو بل بس یای، نو دا خبر رستا مش په کور کې هم ستا هر ورځی او بلکې دا سی داسي خبرې سی انسان زړه ډیر مات سی، خو زما ورونه سی کم دی هغه اکثره لا ما سره زما ملاتړ کوي، مته لکه ما نه درې زما په لار کې خندونه نه چي بس سومره و د ما ته لار را هواري هر چا خبري واغره، نو بس بیا لږ کمزورې شي نو دلته ماتم خبرې کوي، خبرې خو بیخي زیات دي، خندونه بیخي زیات دي، خو بس پر مخ په وړاندې بزوم په دې کې دا یو دا رواج کو بنو سو کومتای نو سی یو بلته په انتظار باید اوس مش قرباني ورک سره روان نه مو بیا خلاص.
د ټولنیزو ستونزو ور هاخوا که خبره وکړو امنیتي ستونزې هم درته متوجه سوي دي، په دې اړه که یو څه راته ووایاست. فل حاله خو زما دقیقو موږ په ټول د پښتانه تحفظ مومنټ به تاسو خبر شوي یاست چې افایارونه دي، دمکۍ دي، د نو نمبران سره ټلیفونان دي، دا ویل دي لکارونه مه کوئ، جلټان یا دراغ ډېر څه واغه داغه. نو دا دغه خو ډېر ستا خطرات خامخا هر شی به پشای ږدو، که نو ستا هر دریم ستا هم ستا راوتلي نو بیا ودې ته هر څه ته مو ملا تړلې ده که نو ستا. او وړانګه جانې تاسو شعر هم وایاست په آخر کې، که یو خپل د خوښې یو شعر راته ووایاست موږ لیدونکو ته. شیر خو زه وایم لیکم یې نه سرم لیکم دوه دي که درې شعر مې زه دي هغه به درته ووایم. راکئ قلم ګوتو کې، ختمې به تیارې کړم زه، مات به دیوالونه کړم، پرې به زولنې کړم زه، پیغله پښتنه یم زه، ایمان پر ازادۍ لرم، دا خاوره به ګل کړم، ترېنه لرې به مورچې کړم زه. راسره داس خیر شو، دا دوه شعره به زده. یو بل غزل ده لږ به درته ووایم چې بس د نور څه نه وایم، اوس به درته زړه وایم، خلک دې ویران بولي زه درته کعبه وایم، ګران افغانستان زما جانان به ورته زه وایم، ژوند کې دې تیارې دي خو زه درته ډیوه وایم، ګران افغانستان ته زه کور د پښتانه وایم، ژوند کې به رڼا راوړم وړانګه په ښکاره وایم. ډېره زیاته مننه، ډېره خوشحاله سو وړانګه جانې چې له تاسو سره مو خبرې وکړې. له تاسو هم لیدونکو ډېره زیاته مننه، تر بیا پورې مو پر خدای سپارم.